السلام علیکم ګرانه دوستان، امیدوارم چې ټول روغ جوړ یاستئ. ملګرو، په نن ویډیو کې به زه تاسو ته وایم چې د افغانستان او د آیرلینډ چې کومه لوبه په ټي 20 ورلډ کپ کې ترسره کیدونکې وله، بدبختانه هغه لوبه هم ترسره نه سوه. هغه لوبه کې باران وسه، خو اوس افغانستان ته څومره چانس ده چې مخکې ووځي، یعنې سیمي فاینل ته ګوره. اوس هم افغانستان چانس لري، داسې نه ده چې افغانستان چانس نه لري. اوس هم افغانستان چانس لري چې سیمي فاینل ته کوالیفای وکړي. بل به زه تاسو ته دغه پاکستان په هکله باندې ووایم، ځکه ډېر زیات ملګري میسج کوي چې پاکستان لپاره څومره چانس ته ده چې دغه مخکې یعنې سیمي فاینل ته کوالیفای وکړي. په دغه حساب به که خیر زه تاسو پوه کړم. نو ویډیو تر آخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه سئ او دغه ویډیو در سره شیر کړئ چې نور ملګري مو نه خبر سي، او دغه کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کولی سئ او دغه فیسبوک پیج هم در سره فالو کولی سئ. نو اول خو به زه ټولو افغانانو نه دغه د کرکټ مینوالو نه ډېره زیاته مننه وکړم. په میسنجر کې ماته ډېر زیات میسیجونه راځي. یو جهان مننه ټولو نه، ځکه میسیجونه ډېر زیات دي او زه نسم کولی چې تاسو ته ریپلای وکړم. په دغه باندې ډېره زیاته بخښنه زه تاسو نه غواړم چې تاسو ته که کوم جواب نه درځي نو په فکر داسې ونه کوئ چې ولا دا جواب نه ورکوي، دا مغروره ده یا دغسې. دا خبره نسته ده، خو اصل کې میسیجونه ډېر زیات دي. میسنجر کې دغه فیسبوک کې میسنجر کې ډېر زیات میسیجونه ماته راځي. نو انشاءالله تعالی په راتلونکي وخت کې یو څو ورځو کې به که خیر زه تاسو ته لایو راځم، هغلته به زه تاسو دغه هر یو پوښتنې ته به که خیر زه تاسو ته جواب ورکوم. کوم ملګري چې ما په فیسبوک کې ګوري، خاص کر د هغه ملګرو لپاره، دغه افغانان د کرکټ شوقیانو لپاره به زه لایو راځم. نو تاسو بیا ما سره یو ځای کېږئ، هر یوه پوښتنه چې لرئ هغه ما نه تاسو بیا هلته کولی سئ. نو راځم اوس زه تاسو ته وایم چې افغانستان خو دغه آیلینډ سره لوبه وله بد قسمته افغانان، یعنې زموږ افغانستان قسمت ډېر زیات خراب ده. ګوره دغه نورو ښارونو کې بیخي اسمان شینې، باران دومره امکان نه وي. میربن میدان کې بیا دواړه لوبې یعنې باران له امله ترسره نه سولې، چې دغه هم د آی سی سی لپاره په کار ده چې دغسې دوی مخکې نه فکر کړی او چې ښه پوهېږي دلته باران کېږي، باید کوم بل ښار کې دغه لوبې ترسره کړې ولې. د افغانستان لوبه مو نه سوله او د انګلینډ او د استرالیا لوبه مو نه سوله. خو اوس هم افغانستان لپاره چانس ته ده، داسې نه ده چې افغانستان اوټ سوی دی. یعنې اوس هم امکان لري، خو په دغه شرط باندې چې افغانستان دوه نورې لوبې پاتې دي. دغه لوبې هر حال کې باید افغانستان وګټي. اوس د بایللو گنجایش پاتې نه ده. افغانستان که چیرته غواړي سیمي فاینل ولوبي، حوصله باید دوی غټه وساتي. یعنې داسې فکر ونه کړي چې ولا موږ استرالیا نه نسو ګټلی، که نه استرالیا نه باید دوی لوبه په هر قیمت باندې وګټي. دا څنګ کې تاسو وګورئ، دغه تازه پوینټ ټیبل زه تاسو سره شریکوم. دغه د افغانستان او د آیرلینډ لوبې نه وروسته اپډیټ سوی ده. دلته وګورئ، نیوزیلینډ اول مقام لري. نیوزیلینډ هم صرف 3 پوینټونه لري، انګلینډ هم 3 پوینټونه لري، همدغسې آیرلینډ هم 3 پوینټونه لري، استرالیا هم 3 پوینټونه لري. سریلانکا او افغانستان بیا 2 پوینټونه لري. خو دلته خبره دغه ده چې انګلینډ چې کوم ده آیرلینډ باندې لوبه بایللې ده. سبا ته په ټي 20 ورلډ کپ کې دغه د سریلانکا او د نیوزیلینډ لوبه ترسره کیدونکې ده. دغه لوبه چې سریلانکا وګټي نو دا به د افغانستان په ګټه باندې بیا که خیري تمامیږي. نو ماسخات نن نه وروسته دغه لوبې چې کومې دي، سبا که چېرته نیوزیلینډ وګټي د هغوی پوزیشن به نوره مضبوطه سي. همدغسې هر یو ټیم چې لوبې ګټي د هغه پوزیشن مضبوطه کیږي. افغانستان لپاره خلاص خبره که زه تاسو ته وکړم، باید سریلانکا سره چې کوم اول تاریخ باندې لوبه ترسره کیدونکې ده هغه په هر حال کې وګټي، او څلورم تاریخ باندې استرالیان هم باید دغه لوبه حتمن وګټي. نو دغه حساب باندې افغانستان ته چانس برابریږي. خیر دغه سبا یا بله ورځ پورې به موږ ته دغه د ګروپ نور هم اندازه ولګېږي. خو اوس که تاسو وګورئ، ټول تقریبا یو شی روان دي. افغانستان صرف 1 پوینټ شاته ده. دا نور ټول ټیمونه 3 پوینټونه لري، افغانستان او سریلانکا 2 پوینټونه لري. نو مسخت چانس ته ده، هر شی کېدلی سي. دا ټي 20 ورلډ کپ داسې ده، دا غټ غټ د آی سی سی ایونټونه داسې دي چې دلته غټ غټ ټیمونو ماتې خوړلي دي. دا د استرالیا ټیم تاسو وګورئ، دومره مضبوطه ټیم ده، خو دا هم د افغانستان که چیرته راګیر کېده که نه ډېر سخت به راګیر سي او بیخي به ورنه ونه خوځېږي. یعنې مسخت دغه ده چې دغلته پریشر کې او هغه ایرون فینچ چې کوم ده، دغه د انګلینډ او د استرالیا لوبه هم ختمه سوله. ما کته هلته ویلې چې موږ 2 لوبې پاتې دي. یوه لوبه هم آیرلینډ سره ده او یوه لوبه هم افغانستان سره ده. آیرلینډ خو راته معلومات اوس چې انګلینډ غوندې ټیم نه یې لوبه وګټه. افغانستان هم وایي دومره اسانه ټیم نه ده. افغانستان سره ورلډ کلاس بالران دي او دوی به موږ بیخي اسانه ټیم نه اخلو او جدي لوبه به ورسره کوو. داسې لوبه به ورسره کوو لکه موږ چې د دنیا یو غټ ټیم سره لوبېږو. نو دوی ورخطا دي. ګوره پریشر کې راځي، هر شی کېدلی سي. باید افغانستان هغه 2 لوبې سریلانکا والا لوبه که موږ وګټو که نه بیا د لوبغاړو مورال اوچتېږي، بیا استرالیا سره هم ښه لوبه که خیري ترسره کړي. نو اوس راځم دغه د پاکستان څومره چانس ده چې مخکې راونډ ته کوالیفای وکړي. ګوره د افغانستان چانس هم شته، د پاکستان چانس هم شته، خو د پاکستان چانس بیا په دې باندې لږ غوندې مشکله ده که نه چې دلته دوی
ساوت افریقا سره یې لوبه پاتې او ساوت افریقا چې داسې فورم کې روان ده که نه بله ورځ یکشنبې په ورځ د ساوت افریقا او د هندوستان لوبه ترسره کیږي هغه لوبه که ساوت افریقا وګټي کیسه بیا ختمه ده بیا د پاکستان کیسه ختمه شوله بیا که پاکستان ساوت افریقا نه هم وګټي نسي وتلی ځکه هلته هغه نور ضعیفه ټیمونه نه بیا دلته دغه ساوت افریقایي ګټي نیدرلینډ نه یې ګټي بنګلادیش نه خو یې په هغو رنځو باندې وګټه رن ریټ هم ښه ده نو مسخد اوس پاکستان ته پکار ده چې هندوستان ته دوه وکړي چې هندوستان ساوت افریقا ته ماتې ورکړي په دغه حساب باندې او بله خبره یو خو دا ده که نه یو د ساوت افریقا بل زیمبابوې چې کوم د دوه لوبې پاتې دي یوه دانې نیدرلینډ سره ده او یوه دانې بنګلادیش سره ده یعنې زیمبابوې ټیم ته په کتو سره داسې ټیم ده چې دا بنګلادیش او نیدرلینډ ته ماتې ورکولی شي بل به پاکستان بنګلادیش ته هم دوه کوي پاکستان به بنګلادیش ته دوه کوي چې چېرته دغه لوبه به د زیمبابوې او د بنګلادیش چې کومه لوبه ترسره کړي دا باید بنګلادیش وګټي نو مقصد پاکستان لپاره چانس ته ده او چې مخکې وځي او هغې پاکستان هم درې لوبې پاتې درې واړه به په ښه رن ریټ باندې ګټي نو دغسې خبرې دي نو کیسه د پاکستان خرابه شوې ده او د افغانستان لپاره هم یعنې دومره اسانه نه ده ډېره سخته ده خو باید افغانستان استرالیا ته ماتې ورکړي نو دغه حساب باندې که خیر دغه لوبې ترسره کېدونکې دي چانس مطلب اوس هم ستا د ګروپ دواړه خلاص دي یعنې د افغانستان ګروپ هم خلاص ده او د پاکستان ګروپ هم خلاص ده افغانستان هم وتلی سي او پاکستان هم وتلی سي خو خبره دا ده چې هغه نورو ټیمونو ته هم پاکستان ګوري او افغانستان به هم نورو ټیمونو ته ګوري که نه نو دغه حساب باندې که خیر بیا موږ افغانستان یعنې چانس لري نو دغه ویډیو در سره شیر کړئ چې نور ملګري مو نه خبر سي او که کومه بله پوښتنه هم لرئ لاندې ما سره کمنټ کولی سئ او یو ځل بیا به ټولو افغانانو نه د کرکټ مینوالو نه پښتنو نه ډېره زیاته مننه چې تاسو د ما ویډیوګانې ګورئ او نورو ملګرو سره یې شریکوئ او نور ښه وخت ولرئ الله په امان